Assalam.Alaikum. Microorganisms څه ته وایي او دا microorganisms کم ځای کې پاتې کیږي کم ځای کې اوسیږي. د microorganism مین ګروپونه یا د دې قسمونه کم کم دي. د دې نه علاوه مایکروسکوپ څه ته وایي او د مایکروسکوپ کار څه دی. دا ټول ډیټیل به انشاءالله په دې لیکچر کې وایو. نو لیکچر په توجه سره او تر اخره پورې وګوره. ګوره که ته دې ټکي ته وګورې مایکرو ارګانیزمز نو دا د دوو لفظونو کمبینیشن دی، یعنی دوه لفظونه را یوځای شوي د دې نه دا مایکرو ارګانیزم جوړ شوی دی. په دې کې یو لفظ دی مایکرو، یو ورډ دی مایکرو. د مایکرو مطلب دی سمال یا ټایني، یعنی واړه واړه، او د ارګانیزمز مطلب دی لیوینګ تھنگز یعنی جاندار. نو د دې مطلب څه شو؟ یعنی واړه واړه جاندار، یعنی دا مایکرو ارګانیزمز واړه واړه جاندار دي. اوس څومره واړه واړه جاندار دي د ډیفینیشن نه به پته ولګي. دوز سمال آر ټایني ارګانیزمز، هغه واړه واړه جاندار دیٹ کین ناٹ بی سین، چې هغه نشي لیدي ود نیکډ آیز، په عام نظر سره. یعنی داسې واړه واړه جاندار چې هغه په عام نظر باندې نه ښکاري نشي لیدي، نو هغه قسمه جاندار ته ویلی شي مایکرو ارګانیزمز. یا بل تعریف یې سره دوز ارګانیزمز، هغه جاندار دیٹ اونلی کین بی سین، چې هغه صرف لیدی شي with the help of microscope، صرف د مایکروسکوپ په مدد سره. نو داسې قسمه جاندار ته ویلی شي مایکرو ارګانیزمز. هغه جاندار چې هغه مونږ صرف او صرف د مایکروسکوپ په مدد سره لیدی شو نو هغې ته مایکرو ارګانیزمز وایي. they are also called microbes. دی مایکرو ارګانیزمز ته مایکروبز هم وایي، چونکې دا واړه واړه دي، واړه واړه جاندار دي ته مایکروبز هم وایي. د مایکروبز مطلب هم دا دی واړه واړه جاندار. present everywhere in our surroundings. دا چې کوم مایکرو ارګانیزمز دي دا زموږ نه ګیر چاپیره په هر ځای کې موجود دي، یعنی دا په هر ځای کې اوسیږي، هر طرف ته چې کوم دی مایکرو ارګانیزمز موجود دي. ټیک شو. اوس مایکروسکوپ وایو چې مایکروسکوپ څه ته وایي. نو ګوره derived from Greek words، دا مایکروسکوپ ورډ دا لفظ دا د یوناني ژبې د الفاظو نه ډیرایو شوی دی، اغستی شوی دی. په دې کې دوه لفظونه دي، مایکرو او سکوپین. مایکرو او سکوپین. د مایکروز مطلب دی سمال او سکوپین مطلب دی ټو لک ایٹ، یعنی لیدل یا قتل. یعنی د مایکروسکوپ په ذریعه واړه واړه جاندار لیدلی شي، نو ځکه دې ته مایکروسکوپ وایي. ټیک شو. ډیفاین کوو به څنګه؟ ا ساینټیفک انسټرومنټ، هغه ساینسي آله دیٹ از یوز چې هغه استعمالیږي ټو سی مایکرو ارګانیزمز، د مایکرو ارګانیزم د کتو دپاره د لیدو دپاره چې کومه ساینسي آله استعمالیږي هغې ته ویلی شي مایکروسکوپ. نو ګوره چې مونږ کوم جاندار په عام نظر نشو لیدي د هغې لپاره مونږ مایکروسکوپ استعمالو او د هغې په ذریعه وینو. دا چې کوم دی د مایکروسکوپ یو عام سټرکچر دی، یو جنرل سټرکچر یې دی، یو جنرل ډایګرام یې دی. دلته دا ریډ دا سور سور چې درته ښکاري دې ځای کې مونږ هغه څیز کیږو چې مونږ کوم لیدل غواړو او د دې په ذریعه هغه مونږ ابزرو کو، مشاهده یې کو، وینو. نو دا یو مایکروسکوپ دی. نیکسٹ ورپسې دی مین ګروپس آر ټایپس آف مایکرو ارګانیزمز، یعنی د مایکرو ارګانیزمز مین ګروپونه یا قسمونه کم کم دي. نو درې قسمه مایکرو ارګانیزمز دي. یو دی وایرس، بلې بیکټیریا او بلې پنجای یا پنګای. وایرس، بیکټیریا، پنګای. ټیک شو. اوس دا د دې دا قسمونه دا ګروپونه دا د څه په بنیاد باندې د څه په لحاظ باندې دي؟ آن د بیسس آف سایز، د سایز په لحاظ سره، سټرکچر ساخت په لحاظ سره، اینډ نیډ آف فوډ او د خوراک د ضرورت په بنیاد باندې د مایکرو ارګانیزم دا درې غټ غټ ګروپونه دي یا درې قسمونه دي. نو دا زمونږ نننی ټاپک د مایکرو ارګانیزمز په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. که ویډیو دې خوښ شوي لایک یې کړه، کمنټ پې وکړه او خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړه. او که ته زمونږ په چینل باندې نوي یې، تر اوسه پورې تا زمونږ چینل نه سبسکرایب کړي نو چینل سبسکرایب کړه او خوا کې د غنټې نشان هم دباو کړه، ځکه چې کله هم نوي لیکچرز اپلوډ کیږي نو اول نوټیفیکیشن به تا ته راځي. تھینکس فار واچینګ. د لوی الله په امان.